السلام عليكم اختي جيك جو روغ وسيد انا ريس باكش روكو بسم الله الرحمن الرحيم نن تشو باين نن بيهم جامو بايو جامو د دو خانو س دو خانو عدد چي و چشتي داغا دا توجي داغا دو لس چي چي بد دو لس كي مجيو چلرو يو دلسيز بخاني كي مجيو لرو او دويز بخاني كي مجيو لرو دو لرو شه اوز د دي سره د دو لس سره مج جامو دري دري سنگو سره جامو كوو دا خو دوه رقم کولای شو دوه رقم دا جمع کولای شو یو سره کم دي یو خدای کولای شو چې دولس لرم دولس تاج لرم د دولس سره پر دولس باندې څو اچوم درې اچوم نو وایم چې درې سره اچوم دا جمع یو جمع دوه جمع درې دولس بیا حساب کوم د دوه چې جارلس چې د جارلس پسې چې سوارلسی د سوارلس په سی چې شي جام پنځلسی او دلته څو سوار د پنځلس ول ښه اکمل چې هم څه نشته د پنځلسی په لته طریقه سره په لته طریقه تاسو ته چې دا شي په سر په سر سره کارو چې دولسو درې لاندې کارو اوس تاسو دا دولس ته کارو دولس خو موښه اوس نو درې چیرې کارو دا ډېره مهمه ده درې چیرې کارو درې په دا په کوم ځای کې دي درې د یویس په خانه کې دي درې چیرې دي د یویس په خانه کې دي د لسیز په خانه کې مړه اچین لرو صفر لرو اچین نستالته نو درې چیرې کارو درې د یویس خانه لاندې کار داسې کارو او اوس اسانه کیږي اوس نو کولای سو چې سه په اسانی سره جمع کو کولای سو چې دوه او درې څو کیږي دوه دوه لرمه درې پراچومه ده څو څلور ده درې څلور پنځه څوس په پنځه سوال ا پنځه ته لاندې کار پدې چې موږ سره یو صفر د لوخ اچ نشته یعنی د لسیز په خانه کې موږ اچ نه درو نو چې کومه یو راته کوم لاج اچ نشته یو چې د اچ سره جام کوم هغه یو خپل کیږي نو څوس په پنځه لاس و د تام څو نشته دا پنځه لاس نشته چې شر دي دا شپارس جام څلور سره کیږي بیا هم او بخشی دا یو شپیته جمع څلور ښه بیا هم ورته ګورو په لسیز په خانه کې څو چې لسیز په خانه کې شپږ چې د یویز په خانه کې څو چې څلور چې جمع څو جمع څلور نو د یویز په خانه کې مور چې شلرو د یویز په خانه کې مور څلور لرو اوس نو یو جمع څو جمع څلور یو هم د یویز په خانه کې دي څلور هم د یویز په خانه کې دي موږ د یویز خانه او د یویز خانه سره چې شکو جمع کوو یو جمع څلور دا څو دا پنځه دا پنځه پنځه سوله اوس نو شپږ دلته لرو شپږ جمع څو د شپږ لاندې موږ هیڅ نه لرو د شپږ لاندې صفر دی هیڅ نه شته نو شپږ جمع صفر یا شپږ جمع هیڅ هغه شپږ کیږي نو چې کارو شپږ کارو دا څو سوله پنځه شپږ سوله نو یو شپته جمع څلور څو کیږي پنځه شپته کیږي او ورته دي په دغه ځای کې څو درو دا څو دي دا څلور جیش جمع څور جمع درې اوس دا کولی شو دا څلور جیش په دلته ولیکو څلور لیکم په دغه ځای کې دلته پنځه درې لیکم دا څو دا څلور جیش جمع څور جمع وای درې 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 بعد چیر لیکم دا ډېره ډېره مهمه ده چې درې بعد ته یویز خانې سره ولیکم چې درې خپل چشتي یویز دی یویز په خانه کې دی او چیرې دی کوم دی یویز خانې لاندې یویز خانې تل چې دا د لسیس خانه ده درې د لسیس د درې لسیان لرو او څو لرو څلور یو لرو یعنی د یویز په خانه کې موږ څو لرو څلور یو لرو یعنی څو څلور لرو راغه لاندې چې څه کو جامه درې اوس یې سره جمع کوو څلور درې څو کېږي څلور لرو درې پراچو دا څو دا پنځه شپږ اووه نو څو سوله د یویز په خانه کې ولیکو د یویز په خانه کې اووه لیکو دا یې اووه اښه درې جمع څو درې لاندې اچم نسته چې د اچې نسته د درې درو درو د لسیز په خانه کې چې نسته مګر دلته د لسیز په خانه کې څو چې درې چې نو درې جمع هیڅ یې هغه چې شي هغه خپله درې کیږي دا توسوه د
وجيش ولا دلتهم تلورجيش جامد ري تو كيجي وجيش كيجي اي وجيش ش تا خپل هم ال سعودي لیکن تاسې بیا هم خپل د ځان سره حل کی جلای وکړي او حل یې کی مشته بل پوکي راځي دا بل ذات الله دلته بیا هم دا تاخد په سر په سر سره نشته کړی و دلته مو په یو لاین کې سره نشته کړی چې نشته کوی دروجیش دوجیش جامه تو جامه پنځه پنځه بیا هم باید موږ په نظر کې ونیسو چې پنځه په کومه خانه کې دي پنځه د یویز په خانه کې چې دلته دوه د یویز په خانه کې دوه هغه چې د یویز په خانه کې دي دوه د یویز په خانه کې دي نو چې کو د یویز خانه او د یویز خانه دلته ده دا د یویز خانه دلته ده او د یویز خانه په دا ځای کې ده دا چې کو سره جمع کوو نو دوه او پنځه څو کېږي دوه او پنځه شپږ دا یې اووه نو څو کېږي دا یې اووه نشته کو و په کوم ځای کې نشته کو د یویز په خانه کې و نشته کو شه حسید اوس نو په هغه بل خانه کې د لسیز په خانه کې مرچو درو هغه دلته صفر لرو ای چین لرو جه خواته یه خواته د یویز په خانه د لسیز په خانه کې مرچو درو د لسیز په خانه کې مر درې لرو نو درې خپل نشته کیږي درې خو چا مې ای چین نسته په دغه ځای کې د پنځو سره مر لسیز خانه شین لرو هغه جواب څه شو جواب یې اووه جیس ول نو کپر نو کپر دو جیس مور جامه اووه پنځه سره جامه کو څو کیږي اووه جیس کیږي نو دا سپوکي دغه خانه دغه به تاسې خپله چیش کی جامه کوي راځي دا یو سوال دلته سره حل کمه راځي کم یو سره حل کمه راځي دغه د یو نیوي جامه اته حل کمه بیا هم کولای شو چې دا یې د لسیز خانه کې نه لرو او د یویز په خانه کې یو لرو حتی چې چې اته خپله یویز د یویز په خانه کې دي نو اته نشته کو لاندې در کم څه شي در یو ولي ولي چې یو هم د یویز په خانه کې دی جامه کار دا دی راډیو سي جامه کو یو اته څو کېږي د یویز خانه د یویز د خانه سره جامه کو یعنی یو اته باید سره جامه کو هغه څو سوله نه کیږي د لسیز په خانه کې څو درو هغه نه لرو د لسیز خانه دلته د اتو سره هیڅ یې نشته نو نه خبره نشته کو نو یو نیوي جامه اته چې کیږي هغه نه نیوي کیږي نو دا په دا نور سوالو باندې شمه شو تمرین وکړي او په یاد مو یې بیا هم زه تکراروم ګرد عمر د یویز خانه د یویز د خانه سره جمع کوي او د لسیز خانه د لسیز د خانه سره جمع کوي تاسې ونه کوي چې د لسیز خانه د یویز د خانه سره جمع کوي لکه په دغه مثال کې مې چې وویلې دغه د لسیز خانه اسوله او دغه د یویز خانه ده دلته اته هم په چیش چې اته هم د یویز په خانه کې دي نو یو اته سره جمع کو داسې نه کوو چې نو اته سره جمع کو د یویز خانه سره جمع کو یو اته نه اسوله دلته د اتو سره لسیز خانه نسته نو نه خپله چیش کو نشته کوو نو په دې باندې شمه تمرین وکړي تر بل درس پورې د خدای په امان. السلام علیکم.